بیننده تلویزیون آریانا سلام، صبح شما بخیر. با تشکر از همکارای ما در این قسمت برنامه صبح زندگی، در قسمت صدای شما من شفیق عمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم که تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشید. بیننده عزیز، امروز چهارشنبه است و موضوع برنامه ما در مورد به پاسپورت است. شماره تماس برنامه ما 070-111-4090 است که شما میتونید ببخشید 4090 است که شما میتونید مشکلاتتان در مورد پاسپورت با ما از طریق تلفن به طور زنده با ما شریک بسازید. بیننده عزیز، در این قسمت برنامه مهمان عزیز ما جناب نورالله پتمن، سخنگوی ریاست پاسپورت با ما در برنامه حضور دارن. جناب پتمن صاحب، به برنامه خوش آمدین. من خیر استی، خوشحال استی. پلمرای که تاستا استاسو لیلاره ټولو لیدونکو ته سلامونه درنښت وړاندې کوم. سلامت اوسئ، خیر راغلی. پتمن صاحب، که د تیر کال د کړنو او پلانونو په ارتباط باندې لیدونکو ته معلومات ورکړئ. پاسپورت ریاست په تیر یو کال کې خپل هیوادوالو ته په دې هڅه کې و چې غوره خدمات پر وخت خدمات وړاندې کړي، چې په دې درڅ کې وخت نه وخت هغه ځینې تخنیکي ستونزې وو چې پاسپورت ریاست په اساس څه وخت لپاره بند پاتې وو. نو موږ کوښښ وکړ تر څو دغه ستونزو ته رسېدنه وکړو. د پاسپورت ریاست هغه شته ستونزې بنسټیزې حل کړو، هغې څخه وروسته هغه د ویش په هېر کې اسانتیاوې راولو، ظرفیت لوړ کړو، په هېوادوالو باندې پاسپورټونه وویشو. چې موږ وتوانېدلو په تېر یو کال کې شاوخوا چې پاسپورت ریاست یو څه وخت پکې بند هم و، د اولکو په شاوخوا کې پاسپورټونه په هېوادوالو باندې وویشو، چې له هغې درکه 4,300,000,000 افغانۍ ترې راټولې شوې وې. دغه راز د آنلاین فورم سیستم ته مو وسعت ورکړ. په 4.5 ولایتو کې مو د آنلاین پروسه فعاله کړله، د تجارت سایټ مو خلاص کړ. هغه کسان چې حجاج وو، د حجان حج لپاره تلل، دوی ته مو په تجارت په حج او اوقاف وزارت کې یو ځانګړی سایټ خلاص کړی، دوی پروسه مو عاجل مدیریت کړه. ملي لوبغاړو ته، تجارانو ته، ورپسې محصلینو ته، معلولینو او معیوبینو ته، او هغه کسان چې کامې او ویزې ولري، دوی ته مو د پاسپورټ په ورکړه کې لا فرصتونه منځته راوړلې. دوی مو پرته له نوبته په لومړیتوبونو کې ونیول. دوی ته مو عاجل پاسپورټونه ورکول او ورکوي. دغه راز کسان چې په آنلاین فورم کې نوملیکنه کړې وي، دوی ته مو د نوبت دهې په برخه کې اسانتیاوې راوستې. که څه هم غوښتنې ډېرې دي، ظرفیت ته په کتو باندې موږ اجرات کوو، ولې بیا هم کوشش مو په دې روان کړو چې د 3,000 په شاوخوا کې په هېوادوالو باندې د ورځې پاسپورټونه وویشو. او دغه راز د فساد سره مو جدي مبارزه وکړه. چې په دې ارتباط به زه پوښتنې وکړم تاسو نه، پاتمت صاحب، خو یوه مسله ده، تاسو د ځینو سهولتو په ارتباط باندې خبرې وکړې، باوجود د دې چې تاسو وایئ چې ډېر سوالتونه موږ رامنځته کړي، خو اوس هم ځینې هېوادوال ناخوښه ښکاري. وایي دا پروسه د پاسپورټو توضیع ډېر وختګیره او زمانګیره ده. په دې ارتباط کې معلومات ورکړي چې آیا متقاضیان ډېر زیات دي او که ځینې نور مسایل دي؟ ما مخکې وویلې چې غوښتنې ډېرې دي، 10,000 کسان سیستم ته نوملیکنه کړې ده. پاسپورټ ریاست د خپل پلان ظرفیت په اساس باندې هېوادوالو ته اجرات کوي. هغه کسان چې مخکې نوملیکنه کړې، دوی ته موږ نوبت ورکوو. ډېرې کارونه خلاص شوي، ډېرې ته نوبت ورکړل شوی، او ځینې چې دي نوبت ورکول کېږي. نو هغه کسان چې زموږ په سیستم کې ثبت دي، موږ سره ثبت ولري، موږ دوی ته نوبت ورکوو. ولې مشکل اساسي دغه دی چې غوښتنې ډېرې دي، او موږ د هېوادوالو غوښتنو ته د رسېدو په اساس باندې او خپل ظرفیت ته په کتو باندې کار کوو. نو طبعا یو څه وخت نیسي، ولې ډاډ ورکوو چې موږ ټول ته نوبت ورکوو او پاسپورټ مو حق دی، پرته له ستونزې به پاسپورټ. سلامت اوسئ پاتمن صاحب، که اجازه مې لاړ شو اړیکې به ونیسو د لیدونکو چې مشکلات لري. بله بفرمایئ، کی هستین، از کجا تماس گرفتین؟ بله بفرمایئ. بله بله بفرمایید، کی هستین، از کجا تماس گرفتین؟ صدای ما را میشنوین؟ میریم به طرف تماس بعدی. متاسفانه تماس قطع شد. بله بفرمایید، کی هستین، از کجا تماس گرفتین؟ بله
که پتمن صاحب ترڅو چې دا اړیکې د موږ سمه ټینګیږي تاسو د فساد په ارتباط باندې ولې څومره مخنیوي کړی د فساد نه په دې اخر کې سپورت ریاست د فساد سره مرزا په خپل کاري لومړیتوبونو کې وا وی با او دا چې خوشبخت نه په دې ترڅ کې موږ توانېدل یو هغه کسان چې د پاسپورټ له لارې یا د پاسپورټ په نوم باندې جال کو فساد کو کمیشن کاری کولې د یو کال په ترڅ کې شاوخوا 200 کسان دوی نیول شوي دي عدلي او قضي ارګانو ته سپارل شوي او معرفي شوي دي نو په دې برخه کې هڅې ګړندۍ وي هغه کسان چې جال کوي فساد کوي موږ بار بار هیوادوال ته ویلي چې دا باندې باور مه کوئ دوی ستاسو پیسې بې ځایه اخلي غیر قانوني ډول سره په پټه سره جالی پاسپورټونه چې پاسپورټ ریاست سره ثبت نه لري په تاسو باندې ویشي او ستاسو پیسې بې ځایه اخلي په دې برخه کې د ثبت عرایضو سیستم منځته راوړ یو خو د آنلاین فورم دی چې په هغې کې څوک جال نه شي کوی ځکه موږ سره مخکې له مخکې یو هیوادوال ثبتېږي په سیستم کې او هغه د ثبت عرایضو سیستم چې پخوا به احکام جال کېدل امضاګانې او ټپې د ریاست به جال اخیستل کېدې دا وخته مو د ثبت عرایضو سیستم منځته راوړ اوس که یو عریضه امضا کیږي او ټپه کیږي هماغه هلته ثبت عرایضو سیستم کې برکوډ اخلي ثبتېږي هغې په اساس باندې په ټولو مرحلو کې سټپ بای سټپ مخکې ځي نو دا هغه څه وو چې د فساد یا د کمیشن کاری یا د جال مخې ونیولې نو دا هم د پاسپورټ په برخه کې د کمیشن کاری په برخه کې کار وو چې موږ کور مدان انشاءالله په ادامه کې به بیا وغږېږو اوس یو اړیکه لرو اړیکې ته ولاړ شو بله بفرمایید کی هستین از کجا تماس گرفتین بله سلام علیکم صفیه هستم از کابل و علیکم صفیه جان بفرمایید مشکلتون رو مطرح کنم ببخشید من گفتم که تقریبا 14 ماه شده بله. یک سال دو ماه که ما با پاسپورت ثبت نام کردیم پارسال در ماه جوزا اما تا بال و ما هیچ تاریخ نزدن بله تشکر از تماستون پاسخ هم شنویم از میگه 14 ماه میشه که ما ثبت نام کردیم د روزه نوبتت میرسه شما منتظر نوبت خود باشین ما بر شما اطمینان میتیم که د این می روزه نوبت شما میرسه خاطر که تقاضا زیات است شاید ما کدام سیستم که برای ما معلوم میشه د روزه نوبت شما حتما میرسه بله خیر باشه تماس داریم همکار عزیز میریم به طرف تماس بعدی بفرمایید کی هستین از کجا تماس گرفتیم بله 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 بفرمایید کی هستین از کجا تماس گرفتین سلام علیکم نازی هستم از سلطتون به تماس شدیم برادر عزیز ما 13 ماه میشه که ثبت نام کردیم آنلاین بله به خاطر پاسپورت حالا نمیفهم بر ما دفتر نشته کرده بود که در ماه سنبله شما یک دفعه چک کنیم ماه سنبله پارسال بود حتما بله دیگه حالا نیست معلوم نیست که ما چه قسم کنیم کجا بریم این پاسپورت هم میتر نمیتر چه وقت بر ما تاریخ میتر ریاست پاسپورت هم که رفتیم هیچ اجازه بر ما ندادن که ما داخل بریم ایره چک کنیم یا کس بر ما یک چیز بگوید بسیار وضعیت خراب هم کردن گپای زد و نقیص هم زدن حتی گفتن که از باسواد ها بد ما میاد هیچ مردم باسواد و زنهای باسواد ما خوش نداریم دنده برقی بود چی بود نور گرفتن که اگه میرین برین نمیرین اگر کت از این دنده برقی میزنیم بله درست است همیشه عزیز شما پاسختان از طریق تلویزیونتان بشنوید حتماً سر این همشهر عزیز که ثبت نام کده منتظر باشه منتظر نوبت خود باشه د خانه چک کنه با ریاست پاسپورت هیچ وقت نبین تا که نوبت شما نرسیده باشه ما با کل مردم که در سیستم ما ثبت باشه حتما نوبت میتیم ولی طب که نوبت ما با ملی ثانیه نوبت میتیم یعنی نوبت هیچ کس اینجا خورده نمیشه که ما با یک نفر که امروز ثبت نام میکنه نوبت بتیم ما بر شما نتیم نه شما در اولیتای ما هستین شما یک سال در نوبت استاد شدین ما حتما بر شما نوبت میتیم ما که شما گفتین که گپای زشت زده هیچ ایتو برخورد شاید نشده باشه اگه شده باشه ما کته مسئولین این موضوع شریک میکنیم انشاءالله در اینده تکرار نخواهد شد یعنی پتمن صاحب دسی امکانات هم شده چیز این مسئولین هلتا نوره برخوردو نو کی لکه دی چه اتا اوله چه برخی دنده بانده دا امکانات شته د ریاست رهبری ټول امنیتي پرسونل او کارکونکو ته بار بار ویل شوي دي وایي چې تاسو د خپلو هیوادوالو سره ښه برخورد او ښه چلند وکئ
ځکه دا یو خدمتي اداره ده، باید ټول دا درک وکړو چې چلند به باید ښه وي. ولې که داسې یو برخورد شوی په ناپامۍ سره یا په ځینو حالاتو کې، زه نه وایم چې نه وي به شوی به وي، خو په اساس یې زه دوی څخه بښنه غواړم او زه به دا موضوع د مسؤلینو سره شریکه کړم. هېڅ داسې برخورد به نه کېږي او نه داسې هدایت شوی چې داسې برخورد د هېوادوالو سره کوي، ځکه دا خدمتي اداره ده. هر کوم خلک راځي، مریضان راځي، ځوانان راځي، باسواده خلک راځي، بېسواده راځي، د اطرافو خلک راځي. نو په کار دغه ده چې موږ د ټولو غوښتنو ته رسیدګي وکړو. دوی پاسپورټ حق دی، پرته د برقي ډنډو، پرته له زش برخورد څخه موږ دوی ته رسیدګي کوو. نو انشاءالله داسې برخورد به بیا نه کېږي. مننه فاطمان صاحب. زو بل تماس په لور. بله بفرمایید، کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ بله بله بفرمایید، کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ بله بفرمایید، کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ بله بفرمایید، صدای تانو داریم برادر. دستا جان بفرمایید، مشکل تانو مطرح کنید. از دو ماه شد این طرف از ولایت کندوز پیت درمانش بنده، دلی که پرسان میکردم چیش بند است؟ سایت آنلاین کندوز دو ماه میشه که بند است و آنلاین حضوری بله نام نمیشه، دلی که پرسان بکنم. سلام است. هدف کده شده فیده چه پاسپورت سایت بنده التا؟ آه کچره هدف دغه وی د پاسپورت امریت خو خلاص ده، هیڅ د ریاست نه داسې هدایت نه دي شوي چې امریت دې بند شي، او که کوم امریتونه بندیږي زموږ د اطلاعیو په اساس به بندیږي او ټول هېوادوالو په جریان کېږي. او که وایي چې سایټ بند دی، او سایټ که چیرې بند وي، موږ کله چې په ځینو ولایتو کې آنلاین سایټ ته دوی نوملیکنه وکړه خپل ولایت ته، که چیرې هلته ظرفیت پوره شي 15,000 کسان، نو هلته سایټ زموږ بندیږي تر څو موږ هغه کسان پروسس کړو، په سیستم څخه رقم شي، بیا سایټ ورته خلاصوو چې هلته نوملیکنه وکړي یا هلته خپل فورم بدل کړي. نو په حضوري ډول سره زموږ د پاسپورټ امریت خلاص دی، هېوادوال کولی شي چې د آنلاین فرمو په اساس، او هغه هېوادوال چې بیړني ناروغان دي، محصلین دي، تجاران دي، یا هم نور اړوند ستونزې لري، د په حضوري ډول سره لاړ شي، هلته کار خلاصیږي. پاتمان صاحب زو بل اړیکه به ونیسو. بله بفرمایید، کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ سلام علیکم. وعلیکم سلام، بفرمایید برادر، کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین؟ از چارقنا به تماس گرفتم برادر عزیز، از خاطر با راچل از پاسپورت تقریبا یک سال دو ماه شده که ما آنلاین خانه‌پوری کردم. برای ما یک دفعه تاریخ 10 ساله روان کرده بود که 10 ساله خلاص شده و 5 ساله پس شروع شده. بله حالا از سوال دیگه برای من کنم، تاریخ نامده که گفته باشه که یعنی یک سال بعد یا تاریخ میاد یا شش ماه بعد میاد، سوال چی زدید؟ شما پاسپورت تانو میخواستین تمدید بکنین یا نه میخواستین؟ نه تمدید کنیم برادر. خب چقدر وقت شد شما مراجعه کردید؟ یک سال یافته شد. یک سال یافته. اوکی. پیشتر گفت میگه چی است؟ ما 10 ساله 5 ساله برای ما گفته. ایتو سیستم پاسپورت اختیاری است، یعنی کسی بخواه 5 ساله پاسپورت برش میتیم، اگر 10 ساله بخواه 10 ساله ما میتیم. ولی ما چیم که هدفش چی بود که برای ما گفته که 5 ساله شما بگیرین و 10 ساله نیست. ما اختیاری است پاسپورت ما، هم 10 ساله است هم 5 ساله، و اگر گفته که وقت برای ما نرسیده ما حتما نوبتا برش میتیم. پیشتر هم گفتیم که تقاضا زیاد است، از این کده که مردم های پیش ثبت نام کده باشه و نمو ما مجبور هستیم که خلاص کنیم، برای ازی بگردیم، برای ازی نوبت بتیم. بطمان صاحب داگه دی اغا پرتباط بنده چه اس مثال دیو پاسپورت تمدید اول ده پاره تقریبا 2 میاشت یو کال نیسا یا سره صبر کهی، یعنی ده حل لار چه ده چه پاینده که کم پلان چه ورطا لاره ی ظرفیتون نپورتا کوی؟ چه مثال وایم که یو کس ډیر ضروري کار لري په یو خارج کې، فرض کوم پاکستان، ایران یا نور مملکتو کې، یو عضو د فامیلي چې ډیر سخت مریضي ضرورت ولري، چې یو عضو د فامیلي له افغانستان نه لاړ شي هلته، خدای نخواسته د مرګ و مرغم مسله وي، نو دومره وخت باید انتظار وباسي تر څو دا پاسپورت تم
باندی چی؟ پاسپورت ریست لومری توبونا مشخص دی، معلوم دی، ما مختمی ویلی چی محصیدین دی، لبغاری دی، تجاران دی، بیرنی نروغان دی، او معلولین و معیوبین دی، او ها کسان چی کامی و ویزی و نردن تراغلی دی، او پاسپورت لی وقت نختمی گر کما ویزا که وقتوی، دوی زمان پا لومری توبونا کی دی، دوی زمان پا لومری توبونا کی دی هیچ دست پلان نشتا یا هیچ دست موضوع نشتا چی من دوی تا پاسپورت ورنکو، پاسپورت ورکو، ولی وقت نیسی خو راتلون که پلانو که مونگ تاست دردار در کش دغستون زی با دای من نوی چومیشتو که انشالله دغستون زی حلیگی یو هیوادوال با پدوم روگ انتظار که نپریگدو و نبا پاتیگی سلامتو سی او دیاغه پرتبات پاتمن صاحب چه دغا لسکلن و پینزکلن دیرو خلکو تا دا موضوع گنگه دا نو دغا پینزکلن یا لسکلن مسئله هم امکان لري چې اوس لسکلن پاسپورت سره واخلي او بالکل پاسپورت ریاست سیستم اختیاري دی کچیر یو څوک غواړي چې لسکلن پاسپورت اخلي موږ دوی ته لسکلن پاسپورت ورکو او کچیر دی پینزکلن پاسپورت غواړي موږ دوی ته پینزکلن پاسپورت ورکو هیڅ داسې محدودیت نشته ولې هغه کسان چې عمرونه یې د پینځلس کلو څخه کم دي دوی ته پینزکلن پاسپورت ورکول کېږي ځکه دوی سن تغییر کوي نور چې عمرونه یې پورته دي هغوی ته هیڅ داسې پریکړه نه ده شوې چې پنځه کلن پاسپورت ورکوئ لس کلن مه ورکوئ بیې ثابتې دي هر څوک کولی شي چې خپل اقتصاد ته په کتو خپل وخت ته په کتو پاسپورت واخلي هم پنځه کلن هم لس کلن پاتمن صاحب لاړو شو اړیکه به ونیسو خبرو ته ادامه ورکوو بله بفرمایئ کی هستین از کجا تماس گرفتین بله سلام علیکم سلام بفرمایئ نقشه عزیز کی هستین از کجا تماس گرفتین ما از دفاری و از کابل به تواس هستم سخندوی صاحب پاسپورت هستم بله بله بفرمایید مشکل تانو مطرح کنه نمشیره ما با یک سال پیش در مای سنبوله بر ما چی آمده بودن تاریخ مراجع آمده بودن نسبت مشکلات مالی من نتانستم که همی پاسپورت های خود بگیرم آلی میتانم که همونا رو بگیرم یعنی بله تشکر سوال تانو گرفتیم انشاءالله پاسپورتانو بشن بله دوی کوشی چې راشي پاسپورت ریاست ته خپل فرم په درلودلو سره هغه چې کیږي په سیستم کتل کیږي په اساس اجرات ورته کوي څه مشکل نشته یعنې امید نه که بیان و ما اجرات پرشمی کنیم هیڅ مشکل نیست که د سیستم مصاب پاشه بلکل مننه پاتمن صاحب که گرچه مخکې هم وویلې که دغه یو مسله بلم وای چې روزانه تاسو سراسر د افغانستان کې دقیقا څومره پاسپورتونه ویشئ موږ په ټول هیواد کې هم د آنلاین پروسې له لارې هم د افلاین پروسې له لارې په ټوله شاوخوا کې 8000 په شاوخوا کې پاسپورتونه ورکوو د ورځې او پلان په دې دی چې په دې برخه کې لا کار وکړو لا ډېر د خپل ظرفیت اضافه کړو یعنې دغه کوم پاسپورټونه چې دي هم په مرکز هم په ولایت کې څلور دېرش ولایتو شاوخوا کې د پاسپورټونه ورکوو سلامت شوی زوی د بلې اړیکې په لور بله بفرمایئ کی هستین از کجا تماس گرفتین شکر نعم نخواستم بله شکر جان مشنوی صدای ما بفرمایئ صاحب ما صدای شما رو داریم مشکلتان رو مطرح کنیم شکر نعم نخواستم مهربانی شکر الله جانم استاز دا دو میاشته کیږي چې غواړم پاسپورت ته آنلاین هم لیکنه وکړم مګر دوی وایي چې نه د خوست سایټونه اوس بند شوي د خوست پکتیا ښه ښه د خوست سایټونه بند شوي اوکی جواب به پاتمن صاحب درکړي مهرباني وکړئ تاسو خپل جواب د تلویزیون له طریقې واورئ هدف یې دغه دی چې د خوست سایټونه بند خوست سایټ ته زه آنلاین هم لیکنه کوم ولې هلته سایټ بند دی هلته زموږ ظرفیت پوره دی نو په دې اساس بند دی کله چې ظرفیت راکمیږي بیا به دوی نوي نوملیکنه کوي خو ښه لارې دغه ده چې دوی تیار نوملیکنه وکړي مرکز کابل ته کله چې د خوست سایټ زموږ د اطلاعیې په اساس خلاص شو اطلاعیه ورکوو نو دی بیا کولی شي چې خپل فرم د مرکز کابل څخه اړوند خوست ولایت ته بدل کړي بله اړیکه لرو پاتمن صاحب بله بفرمایئ کی هستین از کجا تماس گرفتین وعلیکم بفرمایید صاحب بله صدای ما را میشنوین میشنوم مهربانی و که ارور ازار معرفی که چوک از تلکوم زی مالی کنی محمد شریف امرو کابل شریف جانم مهربانی و که ستون زمان مطرح کرد
Da, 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 se avana da putem era ma milmana ci vi voi mai vrea de atra pasportul tău zic eu. Bale. Nu da, aure. Aure, aure. Mera bani ok. Nu zi voi ce mă gata de pasportul tău zic eu, nu da vale bia da par da khala cu nu khatmi vrea să bale zi ati gata de da khala și da khal ke. Nu da ce va fi si de Afganistan ni mai khala tău zic ei bia da vrea să bale zi pe ki ke mie. Der ca tasu m khpala poftana khpala jawabam la televizion tariqa aure. Mera bani patmanch. Aha, da vai ce ata zar pshaw khak pasportul na. Mane ni veli ce de pasport este de pail să hai unde mara șuru că tros să zată zără pasport vorcă. Am apălumre că 200 pasport tău zic că 200 să mi 500 să fie vorcă, 500 să 200 tăl vor și 200 să 300 ta. Biagăți ca urustă puțină la mil nu pasas, tunză pasas de pasport de veși băier bandu. 500 mi-aș tușa de pasport de veși băier bandu. Nu pădi trăs că mâncar o clagă, tunză tam rășidăghi o clagă. Ghet sa urustam bia daga de pasportul nu vesh bahir bia pa el karche de 5000 shakha kim pasportul nu warkawa. Us po us waqt ke mung daga zarfiyat tar 8000 shakha pur sawala ech da yo lwar zarfiyat tai aw de lumre zal le para dumra pasportul nu mung pe hewadwal band vishu. Nu kar ba ko tar so daga hewadwal khlas ko ghuxtan diri di taqaza wi ziyat di dana na che hewadwal pasport waqt to nur dai 15 kala be khama shu yo khuda khistal ki gi tar 15 kala dawam ke هغه ودوال چې څو کال مخکې اخیسته نه دی بیا مراجعه کوي د خپل پاسپورت تم دی دی یو کال وخت پکې تم دی دی هته 15 کال وخت پکې دی بیا هم تم دی دی ځکه ډریوران دی په سرحداتو باندې عبور کوي دوی تم بیا مونږ اجرات کوو یعنی دا نه ده چې دوی به خلاص شي او د ودوال ته ټول ته پاسپورت ورسیږي دا ځینې وخت نه ختمیږي ځینې کتابچې ډکېږي ځینو څخه ورکېږي ځینو سوځولی وي چا څخه هغه فورم ورک وي نو په دې اساس باندې بیا ځلې مراجعه کوي بیا ځلې غوښتنه کوي نو موږ مجبور یو چې دې غوښتنې ته رسېدګي وکړو. فاطمه صاحب ډېره مننه چې خپرونې ته راغلی ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ تاسو څخه هم مننه هېوادوالو ته ډاډ ورکوو چې پاسپورټ مو حق دی او پاسپورټ درکوو په دې برخه کې له حوصلې څخه کار واخلئ او فرصت هغه چا ته ورکوئ چې دوی بیړنۍ اړتیا وي تاسو ته هم پاسپورټ درکوو او په سهولت سره به یې درکوو خو لومړیتوبونه هغه چا ته ورکوئ چې دوی بیړنۍ اړتیا وي. ډېره زیاته مننه فاطمه صاحب. مننه خوشحاله. بیندای عزیز این بود برنامه امروزی ما تا برنامه بعدی که ما شفیق عمری در خدمت شما حاضر میشم شما را به خداوند بزرگ و بینیاز میسپارم. ادامه برنامه را با همکاران عزیز ما بصیره جان رستم جان فراموش نکنین. خدا نگهدارتان.